بسم اللہ الرحمن الرحیم. محسن صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام غفار خان صاحب. پون چون کی د ډیر وخت نه لټون بونی ګورو او ډیر خولي خولي پیغامات به کی زمون نه پاره زمون ډیر زیات وخت دی مهرباني او پدای کی مونږ ته د بونیر په حواله سره ډیر دا ورېدو شي زونه چې دی هغه زما خو ګرور مخې ته راځي او مونږ ستا چې دی زما خو ګرور دا پروګرام ډیر په شوق سره ګورو. ډیر مننه لږ وخت دی. یو خاص ډیر مننه ډیر مننه جی. ګپ شپ نو ګپ شپ نه هو زما خو ګرور ستا دا پروګرام چې دی برجی کی برجی او تاسو هغه نور پروګرام هغه تیر شوی بل پروګرام اگر خو زما خو ګور سړی په ګډه باندې تا لاوې ډېر مننه یار غفار صاحب ډېر مننه جی. تاسو وای جی وای جی مننه. نو هغه چې ده د مون ګورو او زما ما شومان بچی می راته وای چې لکه مون ته دایجی چې ده لټون بنیر ولاګا ډېر مننه ډېر مننه. او د ما سوتن د روټي نه روستو زمون کو یو ضروری کار دی کنه نو هغه زما خو ګور لټون مون ګورو او سرچ کبي جی جی ها زبر او یو یو پروگرام چې دی هغه موږ زما خو ګرور دو دو پیری درې درې پیری او بس بل کارو نشتا زمونږ یو کار دی په دنیا کې زما خو ګرور هغه لټون او د لټون لټون چې دی هغه زمونږ کار دی ډیر زیاته مننه جناب محترم غفار خان صاحب څوک چې د جوړ سره ضلع بنیر سره تعلق ساتي ډیر گپ شپی انسان دی او خندا یې ډیره زیاته مشهوره ده. ډیر خوږدن خوږمن څنګه چې ما وویل انسان دی خوږې خبرې کوي پروګرامات هم کوي داسې مزاحیه ټایف خو د مقصد خبرې پکې ډېرې زیاتې وي په هغې خبرو کې ډېره زیاته مننه کوم. د لټون بنیر ستاینه راولېږله خو کومې نوالو لټون بنیر زما نوم دی ستاسو نوم دی او د دې علاقې یو نوم دی پہچان دی. راځئ چې د دې پلیټفارم نه مونږه د دې خاورې او د دې خاورې د ترقۍ او د خوشحالۍ او د سوکالۍ لپاره کار وکړو. ډېره زیاته مننه غفار خان صاحب ډېره مهرباني او ستاسو ټولو کتونکو ډېره زیاته مننه. الله پامان.